میں سے جو بھی چیزیں دیکھیں گے مثلا وہ سب ایزلی آپ کو اویلیبل ہے, یہ لو کاسٹ والی چیزیں ہیں, وہ چیزیں جس کا خرچہ نہیں آتا فری میں. آپ یہ پانی دیکھ لیجیے یا ڈسپوزیبل گلاسز ہے اس طرح بھی دیکھ لیتے, یہ ہم دیکھتے رہے گا لڑکوں نے اس کو سلامت بنا ہے, پھر خوبصورت پانی بنا ہوا ہے ٹھیک ہے. تو اس میں سے آپ دیکھ لیں یہ, اور ایک بات یاد رکھے گا کہ یہ سب نصاب کے مطابق ہے, جیسے ویسے مان یہ تو ٹھیک ہے یہ نصاب میں نہیں ہے لیکن یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ نصاب کے مطابق بنی ہوئی ہے ٹھیک ہے نا. آپ دیکھ لیں اس میں سے یہ سسٹم ہے سب بنی ہوئے, مائکروسکوپ آپ کا بنا ہوا ہے وہاں پہ ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں نصاب کے مطابق ہے بیٹا ٹھیک ہے. اب آپ وزٹ کر لیں شاہ بات کریں تھاؤزینڈ ایئر اسکیئرس ٹو فارم اسٹیٹ ان آور میں لیٹ ان دا ڈسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ولید خلیل دا بینچ مار اسکول سسٹم دا طرف نے موجود ہیں, منگ سر زموں گا ڈیر قدر مند حبیب گل صاحب موجود دے ایس ڈی ایم پوسٹ باندھے دلتا پا گورنمنٹ اسکول نمبر ون کی حسنین شہید اسکول کی جگم ندی دلتا کی پوسٹنگ دے دلتا راغلی جی دا باسر معشومان ہم دی نور جگم دا دے دا پارا میوز ٹوکلو جی چی یو یونیک آئیڈیا دا یو حیران کن چکم دا آئیڈیا دا داسی زبردست زبردست آئیڈیاز چی آغا بالکل دا کورس مطابق چکم دا ڈیزائن یہ جڑ کری دی گیلریز یہ جڑ کری دی اور تاسو بہ حیران داشی چی آغا سیزون چکم جڑ کری دی لو کاسٹ اینڈ نو کاسٹ مٹیریل دی انتہائی پا آسان باندھے جڑی دی شی تاسو ہم آگا جوڑا بولے شی رادے گورو اول جگم دا سر سر جگم دا الیکشن دے گپ شپ لگو بیا دتا سیزن خیم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سنگے سر صحت خیر دے جی بالکل ٹھیک ہے سر. دار تو وے جی چھ دا ذہن کے ساتھ سو دا ائیڈیا چگم دا دا سنگ رالا او کم جنرالا او دار تو وے چھ دی ائیڈیا کمپلیٹ کی دو کی چون کی ڈیر بلا سیزن دی دی کمپلیٹ کی دو کسم را ٹائم لگیو جی. حبیب گل منم دے ایس ڈی ایم پوسٹ باندھے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول نمبر ون کی ما جی یار جی دا آئیڈیا ہمارا دس رال دا ما ڈیرو میڈیا والا تام دا خبر کو مچ دا ز انسپائر شو ما کراچی کی میں گورنمنٹ سکول کتلے ہو صحیح ہو اگا دس مدار سکول چ اگے دا ش آرٹ گیری تیار کڑے وا جی چا ما لگا کہ ما یار وای نا چ زم گم گورنمنٹ سکول لے گڈ پرائیویٹ سکول کی ہو ٹھیک تے وی ہو ما را ش تم دا آئیڈیا چ دا میں بے دا کنو دتا زم گا اگر زو کہ اخوندار شبیر احمد صاحب وائس پرنسپل اگر سر چما دا دغه کا ما ته وای نه ډیر دا ډیر زبردست ائیډیا دا بیا ما ته غی روم مرا کو خمزه دار او ما ته چې زما سره سپورټ زب کوم او کای کول را سره ډیر وخت پورې اوس دا نیو سیبان راغلی دی دایم عبدالرکیب صاحب دی دایم زموږه فول سپورټ کوي بختیار احمد صاحب دی دایم سپورټ کوي نو بدا ائیډیا خو ما التن روړې وخو بس دلته مو کیپچر کو دا تقریبا چې اغه روز اوس تقریبا د 4 ایئر اوس ولا په دې نه مخکې دا په تقریبا چې کی پی کی کې اور دا ائیډیا ون آرټ ګیل په ګورنمنت سکول کې صحیح دانو والا کا لکه چې موږ میډیم به ډیر سپورټ کړیو غواړم دا کوجه وچی دا د اونلی ون نو به ډیر میډیا وره ډیر راتل مور دین 25 چینلز موږ سپورټ کړیو په دې کې جیو سما وغیرہ ټول دي. حبیب ګل صاحب وای چې د دې ائیډیا د السلام علیکم زمانو ما سم رضا دے والد صاحب نو ملي رضا دے موږ دا بنچ مارک سکول سیستم نه راغلیو نمبر 1 سکول ته دې زی وزټم کړی دی آرټ ګیلری ته راغلیو ډیر خکل خکل شیزونه جوړ شوی دی سولر سسٹم جوړ شوی دی ډیر مایکروسکوپ جوړ کړی دی خکل شیزونه هم جوړ کړل نو خخه شیزونه جوړ شوی دی زمونږه سجونو کې ور سره خخه راغل خخه ماډل دی ان شاء الله مونږ هم دسه جوړو ډیر خکل زی دی او تاسو عمر ته راشي از یو ګوري جوڑے